ګرانم زولو السلام علیکم د دې بیا د ژوند کیسو خبرونه وخت را رسیدلای خان زولو تاسو چې پارکونو او ملت ځایونو ته لاړ شئ د خوراکي شیانو پاتې شونې چیرته اچوئ دا پوښتنه مې ځکه وکړه نن نقل چکه توتي ته په دې اړه کیسه وایي نو راځئ چې په ګډه یې واورو واو دا تا کونا مخدا سخ کال خلم گرو ڈک دی دا سیوری ته بی پر دا فرش کینم سمرا خسول شمال لگی گی سلام آقا سلام و علیکم سلام توتی پا خیر رغلی ستڑای مشه ستڑای مشه آقا اوهو توتی دا دی چی شه خوڑل چی پس منده دی یال تا و غرزول توتی گولا انگور وخورا خدا چی دا انگورو خالی وگای دی حال تا وغرزاو دا کار می دی خوخ نشو اکان سم انگور من ندی غرزاولی آقا تونن خراب انگور من غرزاول خراب انگور خا دارا تا ووایا چی ولی زمک زای ندر کبی ولی وو بلا خواه گرزی را گرزی اکان توسا تا ورستل خروسا را پارک زم پارک خا خا توتی پارک تا خودزی خواسی نه پر تام ده نجیب که نه وشی نجیب صوبی اکاو چور بانشی و چا تر ازانو یو چو شبه دل تا که نه چیزی که صدر تا ووایم داده اکا که نستم اینو زر که سارا تا وایا کسا و نه و خار تا نگده پی و خکولی کلی که ده نجیب و مریم دوی کور و مریم ده نجیب وارا خور و لدرسونو سره ی دیر امینه و یو ورځی کتابونه راخیستی و نجیب ته یې وویل نجیب نن به ټول پخوانی درسونه تکراروو سمه ده درسونه تکراروو خو په یوه شرط تو به خدایا ته به وایې درسونه زما لپاره وایې ښه خیر ووایه شرط دې څه دی شرط مې دا دی چې کور ته نږدې هغه پارک ته ځو همالته به درسونه ووایو پارک ډېر ښه شین دی درس ویل همالته ښه خوند کوي څومره ښه شرط دی هله نو کتابونه دې راواخله زه ورو ورو ځم ته پسې راځه اوهو څومره ښه هره خوا شنه ده دلته به ودرېږم چې نجیب هم راشي هغه دی شکر نجیب هم راغی چې دا جیبونه یې داسې له څه شي ډک کړي دي مریمې څنګه مې جیبونو ته داسې حیران حیران ګورې دا دې له څه شي ډک کړي دي درس خو داسې نه ویل کېږي لږ بیوه مې راواخیستله ایښې چې جیبونه له کیلو را ډک کړي دي هو راځه نو چې ځو دادای پارک ته هم راورسېدو واو پارک څومره ښه شین شوی دا ګلان یې څومره ښایسته شوي دي ما ځکه درته وویل چې درس ویل په پارک کې خوند کوي راځه نو چې دلته په دغه چمن کې کینو سمه ده درځه ته صبر چې زه کتاب راواخلم داسې د افغانستان څلور خواوې لویدیځ ته ایران دی جنوب او ختیځ ته پاکستان دی شمال ته ترکمنستان ازبکستان او تاجکستان هیوادونه دي او شمال شرق ته هم د چین هیواد دی زه به مې دا د ریاضي تمرینونه حل کړم صبر چې اوس نو ته یوه کیله ورته وخورم مریمې تا به هم څو کیلې درس را وړې وې زه درس وایم بیا یې په کور کې خورم نجیبه دا دې څه وکړل د کیلې پوست مې هغلته وغورځوه ولې داسې په غوسه شوې ګوره د کیلې پوست یې په لاره کې وغورځوه نو چېرته یې وغورځوه دغه پارک ته د دې ټولې سیمې خلک راځي باید پاکې وساتو ستا ډېرې زده دي صبر چې دا هم هم وخورم داسې دا خو ترش دی سم خوند نه کوي دا نجیبه ته په خبره نه پوهېږې دا نیم خوړلی ام دې په چمن کې وغورځوه بل ځل چې پارک ته راشې چیرې به کیلې ټول چمن دې چټل کړ نه پوهېږم ته درس ویلو ته راغلې که د پارک پاکولو ته راځه چې نور ځو همدومره درس ویل بس دي سمه ده زه چې ځو اوهو هغه دی سرور ملګری مې هم راغی مریمې ته کتابونه سره ټول کړه درځه کور ته زه له سرور سره وینم بیا درپسې درځم سمه ده خو زر به راځې سمه ده ته درځه واخ واخ والله Ой, как?
نجيب څه وشول؟ نجيب چې کوم د میوې پوستکي په لاره کې غورځولي وو، ځمکې ته یې فکر نه و، د کیلې پر پوست یې پښه ور برابره شوه، وښویېدو او وغورځېده. توتي ښه و نجيب پر وښو وغورځېدو، ډېر خوږ نه شو. په سبا یې د نجیب ټول ملګري سره راټول شول، غوښتل یې میله جوړه کړي. نجیب ویل چې میله به په پارک کې وکړي. ملګرو یې وویل چې میلې ته باید څه میوه او خواړه هم تیار کړي، خو پارک د خوراک ځای نه دی. نجیب دواړه پښې په یوه موزه کې کړې، ویل یې چې پارک خو د همدې لپاره وي. ملګرو یې هم خبره ومنله. په سبا یې ټول سره راټول شول او پارک ته لاړل. راځئ ملګرو سرواره، ته څه شی در سره راوړي دي؟ هندواڼه او خټکی مې را سره راوړي دي. احمده، شفیقه، تاسو څه راوړي دي؟ ما بادرنګ او ترکاري راوړي دي. ما جو شوې هګۍ، چپس او ډوډۍ را سره راوړي دي. اوف، دلته خو داسې بد دی، کثافت بوی دی، چیرته به کینو؟ صبر، چې زه یو پاک ځای پیدا کړم. دلته خو د میوو خوسه شوي پوستکي پراته دي، هېڅ د ناستې ځای نشته. دې خواته راشئ، دا ځای لږ پاک دی، دلته به فرش هوار کړو. هلا احمده، دسترخوان ما ورکه چې دا شیان ورباندې کیږدو. دا خدای هوار مې که. اوس به نو دا شیان داسې ورباندې کیږدم. دا دی. هله نو شروع وکړه چې خواړه بخورو. څومره خوندور دي. نجیبه، دا دې څه وکړل؟ د هګۍ پوټکی مې وغورځوه. تا فکر وکړ چې هګۍ مې وغورځوله؟ نه نه، نو ولې د هګۍ پوست په چمن کې وغورځوه؟ دا چمن خرابوي. ځه ځه، خو ټول د خوړو او میوو پاتې شوني دلته غورځوي. نجیبه، سرور سم وایي. که موږ دا د میوو پوستونه او پاتې شوي خوړه هرې خوا وغورځوو، په پارک کې به هېڅ ناستې ځای پیدا نه شي. ځه ځه، ستاسې هم ډېرې زده دي. نجیبه، دا دې څه وکړل؟ د هندوانې پوستکي ولې هره خوا غورځوې؟ تاسې هم عجیبه یا، سړی تفریح ته نه پرېږدی. نجیبه، پاک د دې لپاره وي چې د تفریح لپاره ورته راشو، د ګلانو، بوټو او ونو سیل وکړو. د همدې چټلو له امله په پارک کې داسې بد بوی ځي چې د سړي خوا راګرځي. نجیبه، که ته دا د خټکي او هندوانې پوستکي په دغه پلاستیک کې راټول نه کړې، موږ به بیا هېڅ ځای ته درسره ولاړ نه شو. شفیق ښه وایي. او پارک باید پاک وساتو. ورځئ ورځئ، تاسې زما په درد نه خورئ. هلی هلکانو، را ولاړ شئ چې ځو. ځئ ځئ، څوک مو په کیسه کې دي؟ ځئ. الله، څنګه مې ناسته او پیچ کوي. اوف، دا د نس درد خو ورو ورو زیاتېږي. اوس به څه کوم؟ کور ته څنګه لاړ شم؟ وای، توتی جانا، دا چې نجیب او نجیب غوندې نورو هلکانو به تل په پارک کې کثافات غورځول، هلته ډېر بد بوی ته. نجیب هم د بد بوی له لاسه ناروغ شو. د نجیب پر ګیډه درد شو. بیا نجیب ډېر په مشکله ځان کور ته ورساوه. توتی، کله چې نجیب کور ته لاړ، مورې کورنۍ دارو ورته جوړ کړل. نجیب هغه وخوړل او ورو ورو ورسره ښه شو. توتی جانه، نجیب څو ورځې همداسې یوازې پاتې و. یوه ورځ پارک ته د چکر لپاره لاړ. هملته په چمن کې اوږد پرېوت او همداسې خوب یووړ. مای پریږده چې وتښتي. اوهو، دا غوږونه د چا دي؟ صبر، چې شاوخوا وګورم. وای، دا ګلان او بوټي څنګه غټ غټ شوي دي؟ دا چیرته تښتي؟ وای، دا کثافاتو څنګه پښې او لاسونه پیدا کړي؟ وای، دا خو په ګلانو پسې منډې وای. ای دې مرسل ګله، څوک کثافاتو ته ورښې؟ وای وای، لدی کثافات څومره بدرنګ غټې غټې بلاوې جوړې شوې. دا خو زما خو
راځي. ځم چې وتښتم. دلته هیڅ کوم مه پرېږدی، هر څوک راونیسه یې ناروغه کړه چې ورک شي. الله د بلاوې خو بېخي رانږدې شوې، دا ولې منډې نشم وهلی؟ مه پرېږدی، دالو کوم راونیسه یې هلی. نه مه پرېږدی. الله چېرته مې ساه بنده بنده کېږي، دا څه بد بوی دی. توتی جانا، نجیب دا هر څه په خوب کې ولیدل. چې کله یې پښه وښویده وغورځېدو نو له خوبه راویښ شو. خدای چې خوب و، بیا څه وشول اکا؟ نجیب کور ته لاړ. له ځان سره یې وویل، اوس پوه شوم چې څه وکړم. یوه ورځ وروسته مریمې په حویلۍ کې لوبې کولې، ولیدل چې نجیب بیا ډک جیبونه له کوټې راووت، او له مریم یې وغوښتل چې یو ځای ته ځي، دا دې هم ورسره لاړه شي. نو بیا څه وشول اکا؟ مریم ورسره لاړه که نه؟ مریم هو توتی، مریم ورسره روانه شوه. خو چې نجیب د پارک خواته ورتاو شو، مریم ودرېدله او نجیب ته یې وویل، ته بیا غواړې پارک چټل کړې، زه له تا سره نه ځم. خو نجیب زارۍ ورته وکړې او مریم هم ورسره روانه شوه. نجیب لکه چې بیا له میوو جیبونه ډک کړي دي، اوس به بیا د میوو پوستکي په پارک کې غورځوي. صبر، چې د جیب زنځیر مې خلاص کړم. داسې اوهو، ولې جیبونه له پلاستیکونو ډک کړي دي؟ مریمې، تا رښتیا ویل، پارک تفریح ځای دی، باید پاکې وساتو. زه اوس پوه شوم، ته اوس دا پلاستیک راته نیسه چې زه دا د پارک ټول کثافات راټول کړم. صبر، چې د پوزه مې پر دسمال وتړم، ته دې په پوزه ټکرای وپیچه، نن به پارک پاکوو. چې ته داسې د خیر کار کوې نو یوازې نه یې، هغه دي سرور او خور یې هم راغلل. سلام علیکم، ستړي مه شئ. وعلیکم سلام، تاسې ستړي مه شئ. سروره، تاسې څنګه دلته راغلئ؟ زه او رخسار تل د پارک له چمنونو پلاستیکونه او خځلې ټولوو چې پارک پاک شي. سروره، زه ډېر وروسته پوه شوم، دا د زه او مریم هم راغلي یو چې پارک پاک کړو. خیر، دا چې اوس هم پوه شوې ښه خبره ده، هلئ نو پیل یې کړئ. سمه ده، درځئ نو. اکا، ښه شو چې نجیب پوه شو. توتی جانا، نجیب خو پوه شو، کاشکې ته هم پوه شوی. اکا، زه پوه شوم، نور به داسې نه کوم. د خوراک پاتې شونه به یو ځای کوم، یو مناسب ځای کې به یې اچوم، په یو مناسب ځای کې. آفرین توتی جانا، دا خبرې خارو ته هم وکړه چې هغه هم پوه شي. څومره چې زموږ او تاسې شاوخوا پاکه وي، همدومره به له مرضونو او مشکلاتو خلاص یو. اکا، نو زه ځم چې دا خبرې خارو نورو مرغانو ته ووایه. مرغانو ته؟ سمه ده، ورځه زه ماشین وزر یې توتی. په خدای پرمان اکا. په مخه دې ښه شه. زلو، دا کیسه چې تاسې واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې محمد انور اندل ژباړلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.